دا اخیری سپارہ دا او اخیری پاو یہ دے زلزال صورت تے پدی کی قیامت ثابتولو او دا غی پین حالات دا قیامت دا غب بیانی او دا غشانتی دا قیامت دروازی غہیبتونا چه دا بدور ډیری چه انسان با دا غډیر و مالونو دولتونو نا بے پرواشی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض ارکلا چه اخذو لشی لازمکا یعنی از مکا بجڑکی گی خوٹول از مکا وز خو خوزی نو پیوزے کی زلزلی او بل زینی کا نا قیامت کے بدا ٹول از مکا او ٹول دنیا جڑکی گی زلزالہا پخوزولو داغی سرام یعنی چی سنگ خوزی دی دیر خوزی دا و دیر تیز حرکت بکی و اخرجت الاردو او رو باباسی دازمکا اتقام اغاقپل بوجونام سنگ بوجون یعنی دازمکا که چه دن نکمی خزانی دی او سرس پین دی دا ببار رو غرزی او داس دستنو پشان غٹی غٹی ٹکڑی بی دسرو دسپینو دازمکی برا غرزولی غٹی غٹی خود قیامت حیبت بی یرا بی نو خلق با بے پروائی گوری با امنا او دا غشتی اخرجت الارد و اثقالها دزمکن با بوجون آدرانو یعنی دا انسانان با تیم روزی بنیان با مرا پاسی دا زمکن وقال الانسانو او ابوائی دا انسان مالها چی سچلو شو دا دزمکی دا پارام چه دا ولی دا از مکی دا ارسر و غرزولو یوم ایدن پا دا غور از باندی تو حدثو بیانی با اخبارها اغا خپل خبرونا خپل حالات دا از مکا با خپل حالات بیانی کتا پی خکڑی دی نو ام با دا از مکا پتا شادت کئی کتا پا کم زیبانی دا دی از مکی پشا بد عمل کڑی ری نو ام با در بانده دازمک شهادت کئی بے ان ربک او حالها دا پا دی وجه بانده رب استا حکم کرده غیتا اللہ با دازمک گویا کی یوم ایدن پا دا غورت بانده یس دور الناسو روزی با دا خلق دا قبرنونا اشتاتا ڈلی ڈلی دا ټول خلق با دا حساب میدان تا را روانی جنت تزی ڈلی ڈلی یا با جہنم تزی سوک ڈلی ڈلی مختلف ڈلی بای کنا لیو راو اعمالهم دا دید پارا چی اودلی شدی دا عملونا ددیم اغا خپل عمل بوینی که خینو خب و ممیو که بدینو بد بوینی نخام فَمَنْ يَعْمَلْ نُو أَغَسُوكَ چِ عَمَلْ يَكْرِدِ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فَأَنْدَازَ دَيَوِي ذَرِّي بَنْدِ خَيْرًا نِيكِ يَرَ نُو أُبَوِنِي أَغَا وَمَنْ يَعْمَلْ أَوْشَا چِ عَمَلْ كَرِدِ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ فَأَنْدَازَ دَيَوِي ذَرِّي بَنْدِ شَرًّا بَدُ دَ گُنَا عَمَلْ دَي يَرَهُ نو او بوینی اغام که خی کری دی نو اغا خب بوینی داغی بدل بوینی که بد یک کری دی نو داغی اغا بانجام بوینی داغر وزد دا یامتا نو ورپسی سورت العادیات او پا دی سورت که با دای چه حالات پا دا اسونو بیانی چه گور دا اسون او زناور دا د خپل مالک تابیدار دی او د خپل مالک ته پارمنډي وای نو انسان تا
د خپل رب او د خپل مالک تباره سور ځانو کړهو دغه شانتی بیماری با پکې بیان کی چې انسان کې دا بیماری چې کم دا هغه د مال مینا دا د دنیا مینا دا او دا بوي چې د دې سبب د بیماری څه دی سبب د بیماری او علاج بیات کی چې علاج د دې بیماری د پاره دا دی دا د انسان بخل دا شکری او د مال دا مینا د دې ټوله خبري علاج دا دی چې قیامت ځان ته مخه ته کی مرگ ځان ته مخه ته کی نو چې پریشه مخه ته کی نو دا یو پوره علاج دی دا به وې دې صورت کې. بسم الله الرحمن الرحیم. والعادیات او قسم دې پاغمنډا وخن کو اسونو باندې عادیات اغا سنا چه مندی وی مندی او ذبحن چه ایر دخلین آوازو باسی کنا او اسونو باندی مندی دا پاغا وقت که جهادو نبا پی مخلکو کولو دیر کارو نبا پاسونو باندیو نو اغا سنا گوادی اغا چه مندی وی او آواز رو باسی او دور تیز منده وی فالموریات قدحن نو بیا ور رسیم پخپا والو بانده پز مکه بانده فالموریات ورو چتی دا چی دا سی پکانی بانده اخپراشی او دا اسپن نالی ولواله ده نداغی سرسن دا سی ور بسری غندی وچت کی موریات او قدحن خپوال پز مکه یعنی دومره تیز روان دی چزمکه له خرسی نو سم دان سره ورو چتای پمنډ روان دی نو ګورا دا د جهاد یو آله دا یو سبب دی دا اسونه او خلق د دین نور نور کارونه علی د دنیا د کارونو د پاره استعمالی او هغه شکم کار ولا پکار دین هغه پینکی د دین د پاره نه استعمالی. علما وی مفسرین وی وی پدې کې زور چالهوم دا چې د یو سیس صحیح استعمال پکار دی د خیر د پاره د دین د پاره د الله د پاره او خلک غیله نه استعمالی غلط سیزونو له استعمالی لکه مثال دا میموری کارت دی دا موبایل دی دا نت دی دا کمپیوټر دی دا ډش دی نو دا د دین د پاره استعمالی دی شي خانه کعبه پکې لیدې شي مسجد نبوی پکې ډایرک لکال ته شکم مونږ کیږي ناغه نه خپنې غم خي د خانه کعبه هغه ثواب 24 غنټې نه غم خي په دې نیټونو باندې دغه شانده درسونه د قران دغه سي تلاوتونه د قران بیانونه د قران دا په دې موبایل باندې په نیټونو باندې نو چې دغه له استعماله دا خو دغه په کار دی چې دغه به بندو کی نو دین انور ناروا پی اوری ځان پی گنانگاری د دنیا تاوان پی بانده کئی او د آخرت تاوان امور بانده کئی نو گورا چه دین ده یو سید استعمالو لپکاری او د دین ده پارا دیر فیدهی چه استعمال شی نو اغیل نه استعمالی او دا سه کارون امور بانده کئی چه ځان پی گنانگاری او تاوان پی د دنیا او د آخرت کئی نو خواه نو دا سنو یاد پر یو مثال فالمغیرات صبحا نو بیا لوٹ مارو کون کی دی پا وقت سبا کی مغیرات لوٹ اچولو والا حملہ کون کی دی مطلب دارے چه اغیب پاغ زمانہ کی حملے کولے او دیو ڈالا با پبلا ڈالا بانے ورطلا نو سار وقت بے عملہ کولا نو گورا دا اسنو دی د خپل مالک د پاره زغلی او پسار وختي کې منډه وی نه یا بني ادم سار شوه دې بانګې ویلې تا د الله عبادت لا جمعات ته منډه نکړه عجیب کار دې فالمغیرات صبحا نو لوټمار کوونکې دی په وخت د سبا کې فاثرن به نقعا نو روچتی کې پاغه باندې دړې فا اثرنا روچتی کی بیهی
د سبا دی وخت کې نقعن دړي یعنی دومره تیز منډه وی چې سحر کې پردا زمکه چې دینو دا وتر د الوانده ده لیکن د اسغه منډه دوره تیزه ده چې د سار په وخت کې دړه جوړه کی او یاد بهین مطلب دی وخت د سبا نو فر نبی هی روچتی کی په دغه وخت د سبا کی یا فاثر نبی هی روچتی کی په دې خپوالو باندې چې دا خپ پزمکه په تیزی سره وی منډه وی نقعن نو په دې دړه روچته شي فوسط نبی هی جمعا نو ورن نوزی پاغه کې پډل د دشمنان ورن نوزی فاساتنا بیهی پا دغا وقت دا سبا کی جمعا پڑل دا دشمن ورزی او املکی اسنو بان بدا جهادو نو آزمانا کی که دل با نو برما او مسلمانا تا دا اللہ دا پارا سور زانو کڑو اس خوچر تا چانا خوڑلی دا واخی خوڑلی دی بوسی خوڑلی دی بوری خوڑلی دا او د خپل په سورا منډي وي مجازي مالک ته نو ته د خپل اصلي مالک د پاره حقيقي مالک د پاره چې قیمتي خوراکونه د لذر کوي قیمتي اسکل د لذر کوي قیمتي جامې د لذر کړې دي نو دا ولي تعالی له منډي نه وي ځان نه کړي وجد ادا چې ان الانسان لربه لکنود یقینا انسان د خپل رب د پاره ډیر ناشکر دی انسان د خپل رب ډیر ناشکری کن کې دی د لکنود منا دا د کدو ناشکری کون کې دویمه معنا دا کنود هغه چاته وی کنه چې مصیبتونه یادی او نعمتونه یری نو دا انسان چې دی د خپل رب نعمتونه یر کړی دی او هغه مصیبتونه وته یاد دی اغه شماری درم مطلب دا چې کنو دغه چاته وی چې اواز خوراک کوي او د الله په نامه چاله نور کوي دا انسان ډیر بخیل دی په خپل خوراک کوي او بل د الله په نامه باندې نور کوي بخشش دغه شانتی چې په خپلو مریانو باندې نوکرانو باندې مزدورانو باندې ظلم کوي دغه هم کنود دی کنا وګوره وتا نو یا بنیا ته د خپل مالک ناشکر او اسراف کې مال به ضایع لګې د دین عمل نکې د دین دعوت نکې و انه علی ذلک لشهید او یقینا دا انسان په دې باندې خامخا خبردار دی ته د خپل ځان نه په خپل خبرې تا پا خپل زان بانی شهید و گواو می چه آو تداسیه چه مصیبتو نیاده او نعمتو ندالا نیاده تا یه داسی چه دیر بخیلی و انسانا تا تزان معلوم ده چه ناشکره وجه صدا و انهو لحب الخیر او یقیننا دا انسانا دا وجه دا منی دا مالنا لشدید و خامخا دیر سخت ده یعنی وجه دادا چه مال سره دی سخت مینه دا پیسو سره دنیا سره لیونیم پا پیسو بانی پویگی دا بوداگانو سرم مینه دا بودا بایی کمزور بایی او اغب هم رو را دا پیسو اغمینه بیلالا تازه تازه کیگی پا زوانه برازی دا دنیا مینه انسان چه ویل ده بس خوچ انسان ده نو ده پیسو پا مینه کی ویدیر پوخ ده او اغا پوخوال ده اغا ده نو چه خیر خیرات تا زکاة تا ده اللہ پا نامه بانده ورکلو تا ده تیر دردی نلگی نو ده ده علاج افلا یعلمو نو آیا نپویگی دا انسان آیا نده پوا اذا بعثرا پا اغا وقتا چه کلبا را پور تکلیشی ما فی القبور اغا سوکا پا کبرونو کی دیم یعنی زان تا بنی آدم کبرون یاد کا بیا جواندون یاد کا و حسول ما فی صدور او خکار بکلیشی اغا سا چه پسینو کی دیم دا قیامت پر وز بانده با دزل رازون اخکارشی دارچا
د سینو رازونه بخکار شي. ډېر خبرې دي، ډېر نیتونه دي، ډېر اراده پزړه کې پټې پرتی دي. الله به التخکار کی ان ربهم بشکا رب ددی بهم پدی باندي یوم اذل لخبیر پا دغر ودی خامخا خبردار دی. ولی وسو ندی خبردارو نوسم خبردار دی خود قیامت اگر ودی یاد اکڑا نو داد جزا خبره کئی داد بدلی خبره کئی نو اللہ تا پتر چی دلکم بدل پکار دا دلکم جزا پکار دا اگر خبردار دی ناغ بد آغا عمل مناسب جزا ور کئی. سورة القارعہ فدی کے با د قیامت و حالات بیانی او د انسانانو پریشانی چې ګډ وډ بی غرونه چری دا بډینډت شي وا بلوزی. بسم الله الرحمن الرحیم. القارعه اغه آفت چې زړه ټکون کې دی. دا قیامت د نمونه ډیر دی اتنی یو نومه قارعه دی او قارعه دا وتی چې دا زړه به درزیږي سم هیبت بی او یاره بی کنه. او دغه شانتی دا بومی چې قارعه تیز آواز بی د قیامت اگر وزو تیز چغه بی نو خلق با پاسی و اللہ تبودریگی نو. او قرعه و قرعه و دغه هم دا مطلب خسران با دا چا دا جنت را ختلی و دا سوایا و دا جنم نو خواه چا پیسل دا جنت و رچا دا جهنم بوشی. مل قارعه صدی اغا آفت و زلو نٹکون که. وما ادراکا او سپ وکڑی تا دا دیر حیبت تا وجه وی چه دیر لوی شان دی تا تا سپت دا. مل قارعه چه صدی اغا آفت و زلو ندرزون که زلو نٹکون که دیر لوی حیبت تی دا غیر وز حالات دادی. یوم یکون الناس پا غر وز باندی شیبا دا خلق کل فراش المبثوث پشاند پتنگانو خواروارم. لکه دا پتنگان چه پشکال که خواروارای دیری دا سب انسانانم قیامت که دیری. لکه دا پتنگان چه کمزوری انسانان بم کمزوری. لکه سنگ چه دا پتنگانم گڑ وڑی دا سه دا انسانان بم گرد وڑی. و تکون الجبالو او شیبا دا غرونا کل عهن المنفوش پشان دا غوڑه رنگین اندت شوی. کل عهن پشان دا رنگین وڑه رنگین اون المنفوش دندت شوی. دا دندت شوی رنگین وڑه زکوی چه دا غرونا سسپین دی ستور دی سسر دی دا گٹی کنا نو با دا وڑین دا سه کسما کسم رنگو ندی. نو دا سه با مطلب مالوچ غندیشیه بس بیا با دلشی و بلوزی او دا ملونو طول با شروشی از مکه با میدان با پاک شی او میزان با اولگی. فا اما من ثقلت نو اغسو که چی درانوی موازینو عملونا دا غیم دا چا چی تل درانشوا. فهوانو دا غسلی با فی عیشت راضیا پا غجوند خوشالکی ویم. و اما من او اغسو که خفت چسپکی موازینو هو اغا عملونا دا غیم دا چا چه تل اسپک شوا دا چا چه نیکه کمی شوی او نیکه با کمیگی پا اغی بانده چه اخلاص پکی نو ایمان پکی نو تقوی پکی نو نو عمل پر انت بانده نو نو سپک شو. فا اون هو هاویه نو زید ورطلو بده دا هاویه ایم. هاویه دا دا جهنم دا یوی طبقی نم دا هاویه. وما ادراکا ماهیه اصپ وکڑی تا چه سده دا هاویه. ماهیه چه دالا سشه ده نو نارون حامیه ورد سخت گرم او د دنیا د ورنم او یا درجی زیاد گرم ده نو خواه. صورت تکاثر او پده که بداوی چه دنیا سر دیر مین ساتلو د دنیا دا مین چه دا دا گره تاوان ده چه دا آخرت نده غافل گی
او دا ریشا دی چه اغا سنگ خبر دا چه دنیا مینا دا دا اری گناه دا پار بنیاد ده ریشا کنا رشوت ولی دا سره دی دا دنیا پیسو سره مینا دا کنا پرده مال و جهداد ولی کبزه کی دنیا سره مینا دا نو رور ولی وجنی دنیا سره مینا دا ویچی سیرا دا پاتی شی دا غشانتی دیر گناهونه چه گوری نخو دا دنیا دا و دا دید امین دا دای رست دا لالچ دی دا خود غرزی دا نخوا پا دی بانده بزوره نیدی صورت که بسم الله الرحمن الرحیم الهاکم تکاثر غافل کسو ایرس دا دیر و مالونوم دا دین نه غافل کریه دا قبر نه غافل کریه حتی زورتم المقابر تردی پوری چه زیارت کوئی تاسو د قبرونو د قبرونو زیارت کوئی د دی دا پارا چه تاسو د ډیر مال د پارا د ډیرو پیسو د پارا قبرونو لمزه چه دا بابار علم مال که کور که برکت واچی دا غشانتی عربو بچی او بل سر ډیروالش ماره چه مونگ دو رایو تاسو دو رایه نو چه جواندی بنیان بیده تابروش ماره لو نو بیا به مقبره تلالوی دایم زمونگ ده دایم زمونگ ده نو در دیروالی ده وجه نه دوره ده غشوه چه مقبره تاور پسی لاله یا درم مطلب داده چه ده مال ده مینه هم دوره دیره ده او ختمی گی در ننا چه حتا زورتم المقابر ترده چه تاسو کبرونو توره سه یعنی چه کبر توره سی او ملشه نو اکا خبره بی چه بی مرکو اتبیوش لیده دنیا مینا با دیل آغی ختمی گی نو آون رو دنیا مینا با لغیر دی خلکو ختمی گی نو خوا اخیره که خوچه کمزوری شی و بودا شی نو آغا بلال از مکلی علا چه دی نو شوق پیدا شی او اخیره که پکی لون محروم کی و زامن پکی نوابان کی چه دی بگن نوابان شی در استرالیا نو آغیل دغا کی و کلک که بیا آوی ویی دا لونه د دینه او باسما چې دا سخو پکې ما غستې ده کنه نو د دینه خو لور کټ کړه نو ادارې دې زویګه غستې وکړه کنه نو دا به وي د زامونو او د دینه لورو باسو د دینه او باسو هغه یو طالبونه هغه نه وي ډوډۍ چې ته دغه ته غوردېدلې وه کتن الېته نو هغه ویې دا پمنه ده نه خورمه بلیته شوې ده نو بیا چې ته وږې شوې نو راوېغړه خوره تاتو نه باید ته نه یو چا کې دې وکړه نو ډیرو کې ونوی یاره دا بل غاړه هم باید ته پدا خو نالې کې نه وکنه نو بل چک به ته وکړو نو بس پدې چلې ټوله ډوړې وخوړه دا هم دی دا وی دا پکې دی کې خو یره دې زنانه نه رسی کنه او دغه کې هم نه رسی کنه یا سړیا دا الله کارونو کې سلګ وته وې دا الله کارونو کې کنه جاګیرونو والا او جیدادونو والا به پاتې شي اکه سړی مړ شي کنه او د دې د نه لاړ شي او اخیرت ته مخ شي نو که روستو دا اغا دا یو یو زوی چه دا یو یو پاکستان شو نو پی سکی بیال تکا برکی روست شی نو ولیا باوگی پاتی شی خدا بیا باوی دا زمان ممان با دا غا کئی کنه دی با پی مسته کئی یک پاکا را بچه دا سمر را دنیا مینه دا حتا زورتو ملقابر دا مینه بالا غی ختمی گی چه تاسو کبر تورسه کلا سوف تعلمونا شرین دی پکارو دا غفلت زرده چه تاسو بپوشه دا دنیا پا عذاب بپوشه یا مرگ چرا شی پو بشه ثم کلا بیا شرین دی پکارو دا دیر والی دا دور مین پکار ندا سوف تعلمون زرده چه تاسو بپوشه آخرت که بپوشه کل تاغی جان کی کلا لو تعلمون بیا اللہ وی یقینن کلا دلتا مانا پدر امزل یقینن لو تعلمونا کچر تاسو پویده علم الیقین پاغ پواد یقین سرام مطلب داده دی چه پاغ علم مشاهده باندی کتاسو پویده پاغ علم یقین باندی خجوخ که پویده کنا نو تاسو بدا چر دنیا پا حقیقت پویده اپا دے چه دا دنیا فانی دا اپا دے پویده چه اخیرت باقی دے
اپدی پویدے چ مرگ را روان دے نو تاسو بدانا روا او غفلت دا آخرت نہ نو کڑے لترون الجحیم خامخا او بوینے تاسو جہنم لرا ثم بیا لترونها خامخا او بوینے تاسو اغا عین الیقین پست دے یقین ثم بیا لتسالون خامخابا تپوس اگڑیشی ستاسونا یوم اذن پا دغور از باندی عن النعیم تا نعمتونو پا بارکیم دا قیامت پر روز بانی با دا نعمتونو تپوس کیگی که خوراکو ندی که غسکلی یخی اوبدی که سور دی که کور دی که دا دنیا دا مزیدی که میوی دی که دا وڑی دی سادرو ندی کمری دی کمبدی دی د دې ټول نعمتونو بل الله په دربار کې تاسو کیږي د دې ځوانه او د دې عمر او د دې ارسو او دغه سید قران او میولوی نعمت ته نو د دې هم تاسو کیږي کنه نو دا سورۃ العصر او په دې کې با سلور خبرې بیان کی د کامیابی د پاره او د انسان اغه ناکامی چې انسان ناکام دی خو د کامیابی د پاره دا سلور اصول او امام شافعی رحمت اللہ علیہ ویلیو چه دا یو صورت که که غوروشی او سوچوشی نو دا سانانو دا پورا هدایت تپارا دا یو صورتم کافی دی کشر تش داوی که نور قرآن نوی او داوی دا یو صورت ناغوی یکینو که دیکی هم دا هر سشتا دا قرآن دیر لوی لوی مطلبون دی دیر لوی دریاب دی دا یو صورت نخواب بسم الله الرحمن الرحیم والعصر قسم دے پا زمانہ مطلب دا زمانہ گوا دا مطلبو زمانہ پس گوا دا پا دی خبرہ ان الانسان لفی خسر چی یقینن انسان خامخا پا تاوان کے دے اگر زمانہ حساب کا داغ زمانی نا دا آدم علیہ السلام زوے ہو نو بلی ملک نو تاوانی وکزان لے تاوانو کو رازا پکتا قوم دا نوح علیہ السلام تاوانو کد زانو عادیانو تاوانو که سمودیانو انسان تاوان کرد آغا تاوان کیو کنه دا انسانانو الا الذین آمنو مگر آغا کسانو چی ایمان راوڑه دیم چی چا ایمان راوڑو نو دار تاوان نبشت یو صفت و عملو صالحات آو چی عملو نکڑی دینه که د نبی علیہ السلام پتا بیداره باندې عملونه کړی دي د دې تاوان نشته ایمان او عمل په سنت دوا درم وتواسو بالحق او په خوینه کړی دا یو بل تا د حق په خوینه تواسو په خوینه کړی دا یو بل تا د حق مطلب داري چې بیا خلق ته د دې بیان بکی دا قرآن دا سنت دا ایمان دا توحید دا دی با یو بل تا موی نا کی یو بل تا بموی چه دا کوی و چه کم ناروا دی نو دا مکوی او پا دی خبره که چه مشکلات رازی نو تواسو و بی صبر او پا خوی نکلی دا یو بل تا دا صبر دا کولو یعنی یو بل تا با دا مشکلات پا دا اللہ دا پارا برداشت کی او د صبر تعلیم او د صبر نصیحت پکې یو بلتا دا بل صورت ته هغه صورت الهمزا هغه صورت چې پاغي کې صفاتونه ناکاره بیانې دا غه انسان چې هغه ناکام دی چې هغه انسان وی پتاون کې دی نو دا دغه د کامیابی خبرې وخوي نو هغه انسان چې ناکام دی او پکې ناکار صفاتونه دي ناغه دي کې یادې بسم الله الرحمن الرحیم ویل هلاکت تبعیدا لکل همزتن د پارا د ار هغه چا چې پشیشا بدوي نا کوي همزتن هغه چا ته وي چې غیبت کوي شا پشا او لومزتن هغه دې چې مخامخ بدوي نا کوي لومزه چاته وی چې مخامخ بد وینا کوي او الزامونه ځان مخامخ لګی نه غته لومزه وی نو که غیبت کوي شا پشا او که بد وینا کوي مخامخ دواړه تبادی الذی دا غسلې دے جمع مالا وعددا
چه جمع کئی مال او شماری اغا مال جمع کرده ده و بیا بیا شماری مطلب داره چه در یه وجه شماری چه کم نشی او شماری ده زکاة تا پارا نا که ده زکاة تا ورکول ده پارا شماری لی چه را ده که سلو اختمر رو زکاة تا یا شلم زکاة تا نا غیلی نشماری اغیل خوی دای صاحب بسو که زان لی شماری چه زان لی صاحب برابری یا وعدده مطلب داده چې د مصیبت لپاره تیار یې خده چې کسر ازرا باندې سخو بده نو دا غې د لپاره به دا مال ما سره تیار پروتی کخیری یحسب ان ماله اخلدا گمان کوي چې یقینا مال د دبا همیشا اوساتی دلرام ماله اخلدا چې دا مال به دلرام همیشا اوساتی یعنی دب دنیا کې همیشه ما او اخیرت د یاد نه دی د سوی چې بد دا مال به زبه ما او د دنیا به او بل دادا چې اخیرت خو په مال نشي غسته نو د سخیال خیال چې زبه اخیرت او جنت په دې مال والما هغه عبدالرحمن باباوی ویدا مالدار به د جنت ټیک ادارانی او شکر دا چې په پیسو خرسیږي نه دا په پیسو نه خرسیږي دد دا گمان دے ان مالہو اخلدا چه دے با پا مال بانے خیرتو گٹی آغا با پا ایمان گٹی آغا با پا نیک عمل گٹی دا آغا زید پارا چه کم ملک تا بنی آدم زی نو آغی ملک تا زان سر دا آغی ملک ریالونا دینارونا درہمونا او ڈاڑی نو اخیرت تا چیزے نو زان سر دا نیک عمل پیسے ہوسا دا نیک عمل کرنسی ہوسا او دا اغا ملک پاسپورٹ خلق دان سر اوڑی ویزا وید ایمان پاس برابر کا دا توحید او سنت ٹکٹ او ویزا برابر کا او دا نیک عمل کرنسی او نوٹو ندان سر برابر کا کلا چر دا سندا لیم بذن فی الحطوما خام خابا اغردو لشیده پا حطوما کی حطوما دام دا وورا دا یو درجی نوم دے دا انسان باغی تو غرزولی شن نمی وما ادراکا آو سپ و درکڑی دا تاتا مل حطواما چه صدا دا حطواما دا کم زیده نار الله دا ورده دا اللہ پاک دا اللہ ورده دا دنیا ور نده گوری الموقدتو اغده چه بلکڑی شویده بلکڑی شویده چه اللہ بلکڑی ده نسوک ملکولی نشی او په حدیث کې راغلی دي چې زر کاله بل شو نو رنگ د ور د جهنم سور شو بیا زر کاله بل شو نو رنگ د جهنم د ور سپین شو چې په درم در باندې زر کاله بلیدا او بل شو نو رنگ تور شو او همیشه به دغه سی توري دی ته وی الموقدتو بل شوې د دغه ور ډیره زمانہ او التی داسې ور دی تطلعو چه غب ورخیجی عمله بکی علی الافعده فزرونو بانده فزرونو بانده با عمله کی یعنی در طول بدن بو سیزی خپی بو سیزی ملا بو سیزی خیط بو سیزی زرون بو موسیزی او در زرون زکا یاد که چه در مال لامین در غزه و غلط آکیده در غزرون که و نو در زرون بو لو موسیزی او دا زړه باندې به ور بلیږي زکه د مؤمنانو مسلمانانو زړونه سیزلیو د مسلمانانو له زړونه چولیو په دنیا کې حق پرستولا نه الله پاک کوئی تو علی الافئده انها علیهم یقینا دا ور با په دې خلکو باندې مؤسودتون دا به جوخ کړی شوی وی دا ور پوری جوختی دا اری غاړي دا بری نه دا کته نه دا خی طرف نه دا کن طرف نام او فی عمد ممدد پا غستنو اگدو کی فی عمد پستنو ممدد دنگ دنگ استنی دی دا دیسا مطلب داره چلک دا جهنم کی بدا سی پیپونه دا دی برجو پشانو دنگ دنگ پیپونه او پاگی که برا جهنمیان ورن نباسی لک دا بطو دا پیپونه نی د بټو پیپونه اپاغي کې به ورننه باسي دنه یپا کرا به او هو هو فی مدن
دن نبی پا غستنو که پا پیپنو که ممددا چه با اگده اگده پیپنو یا اگدهستن بی داده بل صورت فیل اخیری لصورتو ندیدا کنه پا اخیری لصو که دارون بیده او فیل دا اخیری نم دیده زنده سرو چه قرآن که راغله ده فیل تیتوی رومبه نم پا که راغله ده ماشی نو چه ماشی که کمندامو ندی نو اتی که هم دا غیم ردی خوا خو اللہ اغا قدرتونو والا ذات ته چه دا ماشی پا وڑو که وجود که اغا هم را اندامونا راجع مکڑی دی کم اندامونا چه دلوی دا غط اتی پا بدن که سو رئی بلکه دا ماشی اغا تی سیوا دی ولی دا ماشی خپیش پک دی دا اتی سالور دی دا ماشی دو وزاریم دی دا اتی پا که وزاری نشتا دا ماشی خردام چه دی نو دا ڈڈ دا ڈڈو لکه دی سیرنج غنده دی ستن دا او دا تی خردام چه دا سی ناله غنده را دا خردام دی دار لکه پشاندگی دی که سوره نی دا تی دا چی خوا او عام ماشی را که وڑو که زناور چه دی نا ماشی خلق یادی پی ماشی او غط چه دی نو دا وچه پا زناورو که دا طول نا غط تی دی نو خوا فیل او پا دی دنیا که چه چا د دین او د حق مقابله کړی دا نه الله غا تبا کړی دی او هغه والے دی دلته د ابرهه غ واقعیات اشاره ده چې هغه د خانکابه دروانولو د پار راتو نو خانکابه الله او ساتل او ابرهه روان شو مردار شو بسم الله الرحمن الرحیم الم تر کیفا آیات نګوري چې سرانګي فعل ربک کارو که استارب به اصحاب الفیل داغا اتیانو والاو سراب دا ابرحر آتو خانکابیر وانو لگورد اللہ کور سر دشمنی وا علم یجعل کیدهم آیا نوگر ظلمنگا چلوال داغی فی تدلیل پا تبایی کی فی تدلیل بیکارام تاغیق منصوبه او چلون اللہ ناکامیاب اکڑو بیکار اکڑو سنگا و ارسل علیهم او اللہ پاک رولی گل پاغیبان دی تویرن ابابیل اغم مارغانو ڈلی ڈلی تویرن ناشنا مارغانو ابابیلو ڈلی ڈلیو ڈلی ڈلی چاغیبا پا پنجو که او پا مخوکا که اغا کانی نیولی وو د باره نه بکانې را ورده او د سړی نه او د اتینه به پورې و تاسو سړی به ټوټه ټوټه کېده سم لکه په کیمیکلو باندې چې لګي داسې کسب به سره کېده دا د هغې اراده د الله کور ته بده وه اچا چې د الله کور ته اراده بده کړې د الله تباه کړی دی ګوره وته ترمیهم بحجارتن ویشتلې هغې په هغه کاڼو باندې من سجیل چه پاخه کڑی شوی و پا ور که سیجیل بس اللہ پا ور که دا کانی پاخه کڑی و کنه ا دا ور دا پوخ شوی کانی گزار دیر ناکار ای داغی زخم کم دی بیار اغیگی فجعلهم نوی گرزول اغی که عصف مأکول پشان دا غبوسو خوڑلو شو چه بار روزی که عصف پشان دا غبوسو خوڑلو شو لکه ساروی چه بوسو خوری کنه او بیا اغین آخر کسی جوڑ شی غشانو دک کشان اغیم لکه دا غشانو پشانتی زره زره پراتو بونیه کلیو سخاشوی و بدبونیه شویو دا ولی دا دا اللہ کورت اراده بده کلی و دا بیت اللہ دروانو لده پار راتلو دا ورپسی صورت تی قریش او دا د نبی علیہ السلام خاندان و قریش خاندان نا اللہ پاک دی صورت کې وی چه گور تاسو په دنیا کې ستاسو عزت تے قریشو او په جمی کې یو ملک تا دے او په وولی کې بل ملک تا دے او خلق دا سرمینه کئی نو دا خور دے و جی کئی چه تاسو سر دا اللہ دا کور دے بیت اللہ دے نو دا دے اللہ دا کور دا و جستاسو دا عزت تے نو پکار داری چرا دی کور دا مالک خو عبادتو که کنا بسم اللہ الرحمن الرحیم لئیلاف قریش تعجب پکار دے پاغمینا دا قریشو
لإيلاف قريش حیرانی دل پکار دی اغی منی تا دا قریشو دنیا سره چی منی دا ایلافهم اغی منی دا غی رحلت الشتاء وصفی دا سفر دا جمی سرا او دا وڑی سرا پا جمی که با یمن تطلو یمن گرم ملکو او دا گرمه پا موسم که با دا قریشو شام تتلو دا شام یخ ملکو لکدم مری نو گرمه که بال تتلو نو خلکو به قدر کهو گره دا دریو غرزو دا پارا به دا سفر کهو یو را تجاره نو دا سناروا خونری چی تجارت دا زیو خوابل خواب دویم دا دی دا پارا با دا تل راغلی کهو چی دا موسم دا پارا چی دا غل تا موسم بخو نو سیده او درم دا دی وجه نا چه خلقو به عزت کاو قدر به کاو مینا سود به پکولو چه داد الله دا کور خادمان دی گاونیان دی نو تخپه و ڈاله به ولا ورکولی نالاوی فلی عبدو پکار دی چه دی بندگی خاص کی رب هذا البیت دا مالک دا دی کور دا پارا مالک دا دی کور سوک دی الله دی دا الله عبادت تیو کی الذی اغزات اطعمهم چه خوراک ورکل دی دیتا من جوع دی دید پارا چه بچ دی دلوگی نام اللہ والا خوراک ورکل ری ادلوگی نا بچ دی دا اللہ یو احسان دی گور خوراک یو نیم دویم و آمنهم من خوف او امن یه ورکل دی دیتا دیاری نام دا گورا عبادت مخ کی یاد کن ور پسی ڈوڑا یاد کلاو امن نو گورا عبادت با علاقی تا پا آرام و پا سکون سرکولی شی چه پا خیط موڑی کنا چه تا کر ڈوڑا نی اوستا مطلب وال ناری نو عبادت پا تال سخون در کی او بلا دا چه ڈوڑا شتی خو امن نشتا نو چه امن نشتا نو چه تا پا منزو لاری نو سنگ با پا عبادت کستا توجو برابری چه بدم نی دا کنا نو دا دا اللہ نعمتو نشو یاو دا چه اللہ پاک و قریشو و انسانانو لوگ دل ختم کلا رزق دل درکر دوڑے دل درکری را او اللہ پاک دل آمن درکری ری نو دا اللہ شکریہ دا که او دا اللہ بندگیو که دا اللہ دا پار ازانو کڑاوے نو بعد دا دو صورت اویلی شو انشاءاللہ اتا صورتو نپاتی دی او سباش پا بے ہوا یو انشاءاللہ و ختم عمل توفیق و قرآن پاک باندرا کی واخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین